آيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. سورة البقرة کی یو پنزوستم نمبر آیت کلمہ دی دا اصل کی درم نعمت ذکر کی پا بنی اسرائیل باندی خدا غی نوران دی تمہید بیانی جد تمہید وی دا پار دا درم نعمت اگر نعمت ورست ذکر کی گی چاگی تاویل کی گی ایتاء الکتاب چھ داغی نمونگ تعبیر کو پا تورات سر لئے احسان اللہ پا دیبان ادا کرے چھ دا تورات پشان عظیم شان کتاب دیل ورکڑے دی باقی سور عراف یوصل دوصل خیات کی دا دی نعمت تفصیل بیا ذکر کی وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلًا اَرْكَلَا جِمُنْغَا وَعَدَا كَرِوَا مُوسَىٰ عَلَيْهِ سَلَامُ سَرَا دَ سَلْوِخْتُ شُبُو وَعَدَمْ وَرْسَرَ كَرِوَا وَعَدْنَا دِتَ بَابِ مُفَعَلَوِي پر صرف کی یو قید دا خوبائی کی بیا قانون دا دی چو بابِ مُفَعَلَ کی صدور دا فعل دا جانبینو نہیں نو مقصد دا دی چو وعدہ اللہ تعالیٰ کرے وہاں موسیٰ علیہ السلام ہونو اکڑی نو دباب مفاعلی روڑلو ضرورت بیا سپاتی شو مفسرین دائی جواب کئی چکل کل یوزے کی یو سغا دا مجرد یا پماند مزید سرائی کل کل مزید پماند مجرد سرائی لکہ مخنگل آپ بیان کرو یو خادیون اللہ والذین آمنو کی لکہ عرب ہوئی چھے عاقبت اللصہ ندل دے بائی مفعال دے حکمانہ دے مجرد سر دے اگر کدل دے یو قرآن دے مجرد و مشتان نٹک دے پر ظاہر ہے کہ بائی مفعال دے ہو لیکن مانا و پا تفسیر کی وہ مانا دا مجرد کی یو جواب دا دے دویم جواب دا دے چنب باب مفعال پخپل مانا کیا دا اللہ دا طرف نا امر قبولو چتب رازی تور تا دا ملاقات دا پارا اتوا دا ہوئی دا موسیٰ علیہ السلام دا طرف نا دا دی امر قبولو راتل میقات تا دیتا عربے کے موائد ہوئی دو طرف نوادی شوی یو طرف تا حکم دوادی بل طرف تا قبل اول دوادی ذکر باب مفعال روڑے وعدہ کرے واللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام سران موسیٰ نم پا قرآن کریم کے تقریباً 136 زلہ ذکر شوئے دیں پا انبیاء علیہ السلام کے ما سوا ددن دمر نمونہ ندی ذکر ددن جسمرہ ذکر شوئے دیں
ګوره قرآن کریم نازل شوی دی په رسول الله سلام باندې لیکن داغ نوم قرآن کریم کی سلور ضائع دے دامنگ خایو یہود تا نسوارا تھا چ قرآن کریم ساسو د نبی ساسو د مسلک سمر لوی احترام کرے دے دائی باوجودم تاسو زمنگ نبی نواف کرے ظلم کرے مفسرین دائی نسب بیان کرے دا موسیٰ علیہ السلام موسیٰ ابن عمران ابن یسر ابن قاہث ابن لاوی ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم الخلیل علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام دے زیو دا عمران اغزیو دا یسر اغزیو دا قاہث اغزیو دا لاوی چې دا د یعقوب علیہ السلام زامنو کې وو لاوی به ورده یعقوب علیہ السلام زیو د اسحاق علیہ السلام اسحاق علیہ السلام زیو د ابراهیم علیہ السلام گویا کې د موسی علیہ السلام شجر نسب دا ابراهیم علیہ السلام ته رسید دا د په اولاد کې دی خوډی روس راغلی دغه د ایمینز کې ډېرې قبیلې او ډېرې سدې تیرې شي او دام په بنی اسرائیلو کې وو الله تعالی د سره وعده کړی وه چې به ته به تور مقام له راځي هلته به څلوېښت شپې تېره او مقصد په دې کې دا و چې دله یو عظیم شان کتاب ورکی چې د تورات وي او مخکې نه دام بنی اسرائیلو کې صحیفه چلی دی او ضرورت پیښ شو لوی کتاب ته هر کله چې موږ وعده کړی وه موسی علیه السلام سره به ین لیلتن څلوېښت شپو اربعین سورې عراف کې به راشي دا اصل کې میاش وه د ذوالقعدې او ذوالحجۃ لس ورځې ورسره وې بیا نو لس او دېر څلوېښت شپې شوې نو سوال دلته کې دا دی الله تعالی دلته کې لیلتن شپې ذکر کړي دي ورځ پکې داخلې نه وې سو نه د دې جواب دا دی ورځې هم پکې داخلې وې خدارنګه اسلامي حساب کیجی کنا اسلامی حساب دا پس پگمے بانی کی گی نو پدغ تعبیر سر دا شپ بیا دورز نمخ کی رازی زکر شپ یاد کری خلقوی کنا لکوی نن دا جمعی شپ دا خوا ورز دا راغلی نو شپ یادی گی وگو رخ نو دا دی دا مانا نن چه ورز پک داخل نن دا ورز پک داخل دا سلویخ ورزم داخلی سلویخ شپیم داخلی مفسرین لکی چې دلته اتمام پټ دی یا انقضا وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى اتمام اربعین لیلتن یا انقضا اربعین لیلتن داو پکی رو باسی وعده کړی وه موږ موسی علیه السلام سره د پوره والي د څلوېښتو شپو یا د پوره والي د پوره والي د څلوېښتو شپو څلوېښت شپې به ته پوره کړې دلته کې د مفسرینو د روایاتو نه معلومیږي چې دې سره سره موسی علیه السلام روژه هم وه یعنی څلوېښت شپې ورسره روژه د ورځې صوفیان دلته دلیل نیسی د خپل چیلو د ثبوت د پاره وصال د پاره کورونه مرونه پریدی او غار کې د نن ناسی څوک پادیرو کې ناستی خپل سحر او جادو پای کې پخی دا یو اعلی درجه بیا د پیرتوب کې گنی ولی موسی نو تلی وی تور تاسو منګه مویزه کزوخه
الک موسی علیہ السلام خطلے او دسو پارتلے او د کتاب د حصول د پارا تسو پارئی موسی علیہ السلام جتلے اند اللہ تعالی په حکم باندې تلے او نتا ته چا حکم کړي چې تا دیروږي کنا دام بیاو په خبرو باندې دام بیاو په کارونو باندې و نور نقیاس کې انبیاء علیہ السلام جدا شان دے داغین ما سوا سوک با پاغ نقیاس کے داغوی پلاڑو کے دائی پلاسونو کے برکتی که دغ برکت دے و مولا پامسا کے گنے مشرک کے گے یہ دا عقید توحید وی سم اتخذتم الاجل من بعده وانتم ظالمون موسیٰ علیہ السلام خلال دل دگی حال د بنی اسرائیل اوسو گورا بنی اسرائیل او شرک شروع کو بیا تاسونی و اس کے پس د تک د موسی علیہ السلام نا وان تم ظالمون او حال دائیں جتا سو ظلم گون گی وے اس کے سنگ ہونی ہو دو گی ہونی ہو نا دل تفسیر یاد کا ثم اتخذتم العجل اتخاذ پا دو مانو باندھ راضی یو اتخاذ نیول توی بل اتخاذ پا مانند جوڑول تو راضی دل دیم مانا مراد دا دو وگن نی نیولے وگن سکسخے چی انی سی پائی کی ہو گناہ نہیں دی جوڑ کو بیان سخے اسنگ جوڑ کو نل آل اجلا کے الف لام دائے وز یا بازوی چھے اتخاذ دا پار دے مفول حضب دے سم اتخذ دوم العجل الہا بیا تاس جوڑ کو العجل سخے الہا معبود سخینے گورا معبود جوڑ کو دے مفول لبدے کے مرادی اسنگ جوڑ کو نا سورہ اعراف کے راضی یوسل دوسل خیات کے سامیرے او پدی کی نم ملاو نم ملاو آغازے کی تفسیر خپل راضی بیا بنی اسرائیل و فرعونیان و سسرزر وغیرہ پٹکڑی پٹکڑی نو اصل کے حسہیلی وغیرہ کڑے وے دزان دبچکولو دپارا بنی اسرائیل و تو سامیری ہوئی دو موسیٰ علیہ السلام دا تک نباد چیر داتا سو جی کم کار کرے دے و کم امانت دے دا قبطیان و فرعونیان و کم سر وغیر چرا آغستی تا سو ندا حاصل کی غلا تا سو کرے دا ظلمم کرے دے او دا گناہ کار دے دا گناہ کارم کرے دے خامولی سے ابن سچلو کو دادا سے چلو کے جدا راغون کے جدا اسی زخا نو صاحب العاور ملکن اندل امیان وی کنا دا شیڑا چی کنا دا درندو بادشاہی پی والاقہ کے جدا صحیح علم درک نہ لگی نم ملا مغی ملائی بیا نو بنی اسرائیل ہوا امپر خڑک و سامیرے ہو نمچا ملاو کنا دی بنی اسرائیل دا پا خبر عملو کو ناغد دے سروزر چی او سیزن ناغد نے یو سخے دے سروزر جوڑ کو او پائی کس سیخان سپرنگان وغیرے اولا گول ہوا چی وکل رال ناغی با آواز گولو سامیروی چی اصل معبود خستا صدا دے خوا موسیٰ علیہ السلام وازی غلط شوی دے توردت لیل نو قرآن دائی تعبیر کی ثم اتخذتم العجل بیا تاسونی و اس کے پا معبودیت سرا من بعدی پس دا تک دا موسیٰ علیہ السلام نا موسیٰ علیہ السلام چی تور تلو ندل دا دی پا بل بیمارے کے مبتلا شو دا دلیل چکل انسانان بغیر دا عالم نا بغیر دا قرآن کریم دا درس نا پاتیشی نا پا شرک کے مبتلا کی لگ سنگ بنی اسرائیل
وان تم ظالمون او حال دای چتا ظلم گون گیوے ظلم دل دب ماند شرک سر راجی وان تم ظالمون او حال دای چتا سو شرک گون گیوے زکد اسخی بندگی کول دا شرک دے خسوال دل دا گدا دے بنی اسرائیل ہوڑی روخیار خلقو دا بروس تراشی دالونا غواری پیاز غواری اوگا غواری بادرنگ غواری روخیار خلقو ندوی دا اسخی باد سنگا کاؤ یو جواب دا دے قرآن کریم کے اللہ تعالیٰ مشرکانو تا قمخ الویلی دی اولائک کل انعام بل ہم اضل مشرکانو مثال ہو پشاند سارو دے بلکہ سارونم دیر بتر دی خان مشرک سڑی عقل کم دی اگر کد دنیا پا کارونو کے دیر زیاد مہارت بلری دا دین پا کار کے دا توحید آخری پا باپ کی اسم نہیں دیم جواب دارے اصل کے پا یہودیانوں کے دمخ کے نا عقیدہ دا حلول موجود ہوا دا بیماری دی کیوا او دا عقیدہ دی آغسے و دن یونان والا ہونا دی دا عقیدہ دا حلول وی عقیدہ دا حلول صد وی اللہ تعالیٰ پا مخلوق کے دننا خلول کرے دے داخل شہ دے بگی لگ سرنگ جی داو پا پپویو کے واچے بیا پتہ نہ لگی چی پیکم دی اوپکم دی خا اگر کا ظاہرہ کیا گا پیخ کاری دپویو نہ توبہ نشی جدا کو لے دغسی اللہ تعالیٰ موی پا دے مخلوق کے حلول کرے دے ظاہر ہے کہ مخلوق پہ نظر راجی ہو حقیقت کی اللہ دے وئی اے دا حلول عقیدہ وئی نداد دیا عقیدہ و عبادت دسخیبے کہو اب بنی اسرائیل دا عقیدہ آغستے و دا فرعون دا قوم قبط نا او عقیب آسل کی پا مصر کے دا غواغ وئی و دسخی عبادتی نا کول او مفق او بنی اسرائیلم پا مصر کی اسے دل دی سارا نو دا عقیدہ دی کے موجود ہوا عبادت بے کول و توافن بے کول رقص و گڑاگان بے کول او دا بے عبادت گڑلو او دا سی طریقہ پا ہندوانو کی موا درقص پشکل سر عبادت دا دا ملحدینو دا متصویفہ و عقیدم دا جمعاتونو کی ہا ہا کئی گڑی گی بیا پا مانے وجد راغے وئی دا مشابہت دے یہود سر دے اندوانو کی مشتا برائے نام مسلمانانو کی مشتا وانتم ظالمون و حال دائے چتا و شرک انگے وے عالم کی دٹول نلوی ظلم سدے اغد اللہ سر شرک اول نسما فونانکم من بعد ذلك لعلکم تشکرون دا اللہ احسان ہو گورا اللہ بیا منگا معافی اکڑتا ستا من بعد ذلك پس دا دے شرک کولونا لعلکم تشکرون چی تاس شکریہ دا کے دا دے دمرا عظیم شانی گناہ نباد منگتا سو معاف کرے دا سمرا خیگر اللہ تعالی سر اکڑی دا گورا معاف کریے ولی معاف کریے لعلکم تشکرون چی شکر ادا کے شکر ادا کے دا اللہ دنیا متنو شیخ الاسلام ابن قیم لکی امام ابن قیم شکر ستا ہوئی آوئی شکر اثر کی ظہور دے دا نعمت دا اللہ تعالیٰ پجب باندے دا اللہ تعالیٰ دا نعمت اظہارو کے پخپل جب باندے اور سنگا پخپل جب دا اللہ سنا ہوئے دا حمد ہوئے
پزڑ کے د اللہ تعالی سره مین او محبت پیدا کے پاندامونو باندې دا تابیداریو کے دید شکر وئی دید شکر نو جی او نوڑے سار او یو نوڑے ما خام علی او تے یا اللہ خفرا رزق درا کرے نسخ ہو خائے کنا مخ کی اندامونو باندے با داغ تابیداری کے سیشی درکڑی دی نو داغ پلار کی میں استعمالے پا جب باندے با داغ سناوے پا زرکی با داغ محبت ساتی امام ابن قیم دائی دا پارا پینز قواعد بیا ذکر کری دی سنگ بایو انسان تا پتا لگی چیز شکر گزارم یا سنگ و منگو تا اس تا پتا لگی چی پلان کی خان دا اللہ شکر گزار بندہ دے نا امام ابن قیم پینز قواعد دائی دا پارا ذکر کری دی یا پائے کہ عاجزی کو لیکم سڑی کی چی عاجزی بھی دے دا اللہ شکر گزار بندہ دے عاجزی خضو دیتا وی شاکر بے مشکور تھا محبت بے کہ داغی سرا نعمت بے داغ پبارک استعمال ہے او دارنگی دا منعیم پبارک بے دا خوشحال اظہار کے نور امدیر تفصیل پائے کی کڑے مدار جو سالکین کی نو اللہ وی گناہ میں درد معاف کر جو شکر ادا کے نو سوال للد کے دادے شرک ہو بغیر دے توبین نہ معاف کی گی کنا شرک چے معاف کی گی نو توبہ بھو پاسی نو اللہ تعالیٰ دیتا آسے بیسا گناہ سنگ معاف کرا یو مسئلہ خدا دا اول کے منگویلی ابتدا کی تقریباً پینزش پک عرض منگ کستاس سوچی اصول بیان کری ہو چھ دا قرآن کریم دا فہم دا پارا رنبنے قانون دارے چھ تب تفسیر دا قرآن پا قرآن سرکے قرآن کریم با مطالعہ کے چھ آیت دی آیت کلمی تفسیر شتا چھتا کنشتا پار اگزامپل قرآن کریم کے دایت تفسیر پیدا نشو بیا بد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیثو تلڑ شے احادیثو کے بعد یو آیت تفسیرو گو رے التنشتن صحابو و اقوالو تب لڑ شے تابعینو تب لڑ شے دانج دے یو آیت تفسیر دخپل کلی ماحول مطابق کے خماوی لی دی پلانکی وی لی دی استاذ ویلی دی پلارمی ویلی دی او تفسیر نشو کنا تفسیر دا قرآن بالقرآن دیتا وی معاشری مطابق بنکے نو قرآن کریم چھ مونگ مطالعکو رست براشی اللہ دل عدیت دا توبی حکم کو دا دے شرکو لن بعد اسی بے سور تا گناہ نم اپشی در پنز سیاد گو رے اللہ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ دا حکم شو شرکم کرے لے سخینم الہ جوڑ کرے لے اس سے چلو کو اخپل رب تا توبو باسے حکم دا توبے شوے آیا بیادی توبہ ویستی دا کندر ویستی آو توبہ ویستی دا الفاظ دا توبہ براشی سور عراف عراف کے براشی یو سل یو کم پنزو سیاد کے علت تفسیر دے علت کے دی دا توبہ الفاظ ویلی دی اگا الفاظ قرآن ذکر کری دی نو دل دکی اللہ تلاوی ہر کل چی تاسو توبو ویستا نو سم آفون آنکم من بار ذالک توبے قبول شوی دا حپس دا توبی ویستا لنا حسی بیسا گناہ نم آپ شوی وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ دیتا آغا نیامت ویوس اللہ تعالیٰ دا وعدہ موسیٰ علیہ السلام سر جکڑے و دا سلویخ دشمو
دای د سره پارا کړي و د تورات کتاب ورکول د پارا الله وی کله چې مون ورکو موسی علی السلام ته تورات کتاب نو مراد د تورات دی تعبیر په کتاب سره کړي دی آغی دم کلام الله وی ورکړی مون موسی علی السلام د تورات زګ ضرورت اوس پیښ شو ضرورت د پارا لنی کتاب ضرورت دی والفرقان او دارنگی من ورکڑے وقت فرقانم داد سر پارا لالکم تحتدون دے دا پارا چی تاسو پورا کلک شے پاکی دا توحید باندے دل دا ہدایت نمرات پورا مضبوط والے دے دا دلیل شو پدے خبر باندے چی دا انسان عقیدہ پا توحید باندے آلک لکھی گی چھ دد تعلق او دد ربطی د اللہ د کتاب سرا او د کم انسان تعلق چھ د اللہ د کتاب سرا نئی دد پا عقیدہ کی با نقصی دد پا عقیدہ کی با فطوری اگر کد بڑی ری چگی وی د توحید و سنت و حقیقت کی با دد عقیدہ نمگڑی ولی ازک اللہ بیلی دنو اللہ وی لعلکم تحددون دادے دے پارا چتا سب پرک لکشے پا عقیدہ دے توحید باندے دے توحید عقیدہ کلک اول غارے دے تاسو دے اللہ تلا کتاب رونی سے پائی تمسکو کے او پائی زان پویا کے حسنے چی یہ بت توحید پر سومیانس کے او مشرک خواہ دل دے کتاب نہ بات فرقان ذکر شو دے فرقان نس مراد دے یو قول حلم فسیرین ادا دے چھ دیتا اصل کی عطف دا صفت پا بل صفت بوئی فرقان نا مراد ام دا کتاب مراد دے ورکڑے ام انگے موسیٰ علیہ السلام تا تورات او پدے تورات کی اللہ تعالیٰ دا صفت خیو چھ دے با فرق را وستو پمین دا حق و باطل کی دا فرقان اصل کی تورات دے خود دیتا یہ لکھی گی عطف دے او صفت پا بل صفت باندے اور دا اصل کی دا ہر یو اسمانی کتاب صفت دے پخپل زمانہ کی خود دیتا فرقان پا دغا مانا باندے ہوئی خود دیتا بیا صغد مبالغیم ہوئی دا کفر اور دا اسلام پا منز کی جدا کون کے سیز اغسر د اللہ کتاب دے نیو تفسیر پدے کے چادا کرے دے چید دین آئین تورات مراد دے اور بعض مفسرین ہوئی چی ننا عطف دے صفت پا بلی صفت نہ دے تورات جدا شے دے فرقان جدا شے دے فرقان نہ مراد دل دا معجزات دا موسیٰ علیہ السلام دی موجزات تم فرقان میں لگی نمانا بدا جی ارکل آنچ منگورکڑ موسیٰ علیہ السلام دا تورات والفرقان و موجزات و تعبیر دا موجزات و فرقان سرزک کئی چی انبیاء علیہ السلام لم چی موجزات ورکول کی گی ددی دا پار ورکول کی گی چی دا حق و دا باطل پمند کے فرق ہوشی اگر معجزات بیا سورہ عراف کے اللہ تفصیلاً بیان کری دی لعلکم تحتدون دید پارا چھ پاکی دی توحید بنے مضبوط شے دا عظیم احسانات اللہ بنی اسرائیل سر کریو دا تاسوی ددی قدر ہوکے ددی شکر ادا کے وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ اَرْبَعِينَ لَيْلًا ارکلان چھ منگا وادکڑی ون موسیٰ علیہ السلام سران دا پورا والی دا سلوی خوشمو سم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون بیاتا سونی و اس خیپا معبود دیت باندے
من بعده پس د تک د موسی علیہ السلام نوانتم ظالمون حال دار جتاس و شرک ان کے میں ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشکرون بیا مونگا معافی کر تاسو تا پس د شرک ولنا دا د دې لپاره چې دا شکریا دا کې دغه نعمتونو وإذ آتینا موسی الکتاب والفرقان لعلکم تهتدون هر کله چې موږ ورکړیو موسی علیہ السلام د تورات او فرقان د دې لپاره چې تاسو پوره کلک شئ په عقیده د توحید باندې وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ ارْكَلَا جَمُنْ وَعَدَ كَرِوَا مُوسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَامُ سَرَادَ پُرَ وَالِدَ سَلْوِ خُشْبُو بِعَوْنِ وَلُو تَعْسُسْ خَيْبَ مَعْبُودِيَتْ بَانْدِ پَسْدَ تَقْ دَاغَنَو ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون بیا مونگا معافی وکړه تاسو پس د شرک کولو نه د دې لپاره چې شکریا ادا کړئ دغه نعمتو وإذ آتینا موسی الکتاب والفرقان لعلكم تهتدون هر کله چې موږ ورکړیو موسی علیه السلام ته تورات او فرقان د دې لپاره چې تاسو پوره کلک شئ په عقیده د توحید سبحانک اللهم.